د جوب اوسیدونکو شفیع الله شای په سیمه کې یو له هغو لومړنیو کسانو څخه وي چاچې په خپل کور کې د ځنګلي زیتون چې ځایي خلک یې په شوون بولي له شتنیو څخه د تیلو ایستلو کار پیل کړی. زموږ په بهلول کې دا شننی درختې د زیتون درختې بیخي پر لوی مقدار باندې دي، ځنګلات دي. نو دا تقریبا دا درې کاله مخکې ما د دغه ماشین سوچ راغی، دا سوچ خو نو د دې ماشین نه راغی، خو ما دا سوچ راغی چې دا زه شننی ځمه تیل ایستلی وه. نو بیا مې دا ماشین په ملتان کې پیدا کړي، هلته مې بیا ورړه دا شننی ټرای مې پر وکړه تقریبا په 2020 کې. نو هغه پر کامیابه شو، بس بیا ما غټې مې هغه یو ماشین راوړی، بیا هغه کار پر مخ تللی تللی، اوس مې ماشینان دوه سوه و کار اوس الحمدلله ښه دی. د شفیع الله په خبره دغه ماشینونه یې په کم لګښت کې ترلاسه کړي. هغه زیاتوي چې د تیلو ایستلو پروسه یې هم مشکل نه ده. د دې ماشینانو چې کوم کار دی هغه دوری مشکل نه دی، مطلب ګران نه دی، او خواري خو لږ غواړي د خواري له لحاظه. او نور دا شننی سیدی د کلیو لوالو ځخه موږ کو په خپل خیم زموږ په کلي کې ستا، خو هغه بیا ځان ته خواري غواړي، بیا ویچیدن غواړي. نو موږ له کلیوالو ځه تیار واخو دلی راړو له یوې تیلۍ ځاخه له یوه منه ځاخه تقریبا 15 لیټر له 15 کیلو تیل وزي ځینې. شفیع الله لوستی ځوان دی. هغه د خپل دغه کاروبار برانډینګ کړی او له ګټې څخه یې راضي دی. د دکان خو خپل دکان خو نه لرم، خو په بازار کې مختلف دکانداران دي و د غوته یې ورکوم، هغو ته خپل حساب پرسن پکې ورکوم، نو هغه یې راله خرڅوي، د دوی خپله ګټه هم پکې شوي. د دې نه یوازې د تیلو ګټه ده، بلکې دا کوم مواد چې وځي دا کل چې ورته وایي، دا د مال دپاره، د وزو، د میږو، د غواو دپاره ډېر طاقتمن او ډېر ګټور شی دا هم خرڅاږي. شفیع الله په دې نظر دی چې د شوون وهلو او یو وار ګټه ترلاسه کولو پر ځای باید له شوون څخه هر کال د تیل ایستلو په شکل کې ګټې واخیستل سي. نو دا که د درخت له ځنګل ووهلی دا خو هغه د چرګې او د هګۍ مثال دی، په یو ور وس که د ووهلی خو چرګه د حلاله کله، او که د وساتلی مطلب هګۍ د هر کال به تا ته فصل درکوي. چې پر یوه درخته باندې یوه تیلۍ فصل درکوي هم 15 لیټره تیل سي، چې په 2500 2000 حساب کې هم 2000-4000 روپۍ جوړوي. په جنوبي پښتونخوا پیژندل سوی د بلوچستان په یو شمیر پښتون میشته سیمو کې د زیتون خورا ځنګلونه شتون لري، خو د راپورونو له مخې دغه ځنګلونه د بشر په لاس د نابودۍ له ګواښ سره مخ دي. خو د شفیع الله په څیر ځوانان د سیمې خلکو ته د متبادل معاش فرصتونه ور په ګوته کولو سره د پښتونخوا پاتې ځنګلونه د ژغورلو لپاره خپلې هلې ځلې کوي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، ژو.